بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ په نن کلاس کې درې قسمه کمانډ وګورو. یو د ډیټا ډیفینیشن کمانډز وګورو، د ډیټا مینیپولیشن کمانډ وګورو، د ډیټا کویری کمانډ وګورو. په ډیټا کویری کې سنگل اکلوتا کمانډ د سلیکټ، خو د سلیکټ ډیفرنٹ ویریشن یا ډیفرنٹ ویریشن به مونږ ګورو. اول رسو د ډیټا ډیفینیشن د کریټ کمانډ. په ډیټا ډیفینیشن په کریټ کمانډ کې موږ سره 15 قسمه شیونه موږ په دا کریټ کولای شو. اول موږ دا شی د پوره ګورو د ډیټابیس ته پوره ګورو. کریټ ډیټابیس if not exist کوم دا په دا نامه ډیټابیس نه وینو کریټ کوي به مې کریټ کوا. دا موږ سره لډی شته دی چې شته ګوره زه د زندارن کوم چرن مکړو نو دته شي راکړو وارننګ پر راکړو دوزه کې تاسو کته شو دا لډی ایگزیست کیږي الډی ایگزیست کیږي. اذا نه بعد اوس دا الډی موږ سره اکټیو دی. که مثال په تور باندې دا بر ډراپ کمانډ والی کله دا اخکون کدا مثال موږ سره نوي دا نه ما دا ډراپ کړو ختم مکړلو تاسو وکټلو واپس راغلم بیا مرن کړلو نو دلته تاسو کته شو دا رن شو وارننګ ته ختم شولو. کدا فور ایگزامپل دا ډیټابیس وی او دا سټیټمنټ کې زونه لیکم دا به مولا به ایرر راکړي یی بجدات دوام پر نه شي کریټ کاله یا به زه چې وکم زبر د کوم ډیټابیس مو کریټ کو دا په یوز کې راولم ځکه چې په ډیټابیس سکیما کې مو سره ملټیپل دلته ډیټابیس سکیما دي زه په کې کوم راولم زه په کې راولم چې کوم مو اوس کریټ کو زه اکټیو کوم په وخت کې زه خپل پروګرامینګ یا خپل مختلف د ډیټابیس ریلیټډ اپریشن کوم چې کوم مو اوس دستي کریټ کړلو په دغه باندې مو اکټیو کړلو مطلب دا مو رن کړلو چې رن مکړو دلته به زه دا ریفریش کم چې ریفریش کم تاسو کته شو د مو سره راملو اکټیو شولو. فی الحال موږ صرف ډیټابیس سکیما جوړ کړ ټیبل هم پکې نه جوړ کړی دا نه به زه ویریفای کم تو وانکه ته موږ سره یو ټیبل هم نشته دا ځکه ګرافیکلی موږ ته ښکاري چې ټیبل پکې نشته زه به یو ټیبل کریټ کم د امپلوي ولا په کریټ دلته زه بیا د ډیټا ډیفینیشن د ډی ډی ال کریټ کمانډ د شی پر استعمالم د ټیبل د پر استعمالوم په دا ځکه مو د امپلوي ټیبل په دغه کوم کمپنی ډیټابیس ته په دغه کې جوړ کړلو امپلوي آی ډی امپلوي نیم ډپارټمنټ سیلری هایر ډیټ او جندر دا مختلف قسم ډیټا ټایپ ولا ډیټا د امپلوي ریلیټډ د موږ په دغه کریټ کمانډ باندې د ټیبل ولا جوړ کړل دا زنم رن کړلو چرنم کو دا ټیبل کریټ شولو دا چې زه ریفریش کم ګرافیکلی دلته راغلو او کزه دلته په شو ټیبل باندې وکسم دلته به موږ سره شي د امپلوي ټیبل پکې راغلو اټ می دا کریټ شولو. دا نه بعد دوا قسمه چې کوم د کریټ یا د ډیټا ډیفینیشن کمانډ یو موږ د ډیټابیس سکیما لپاره یوز کړلو او بل موږ د ډیټابیس د ټیبل لپاره یوز کړلو. دا موږ سره ځکه ضروری دي چې سلیکټ سټیټمنټ په یو ډیټابیس سکیما کې په یو ټیبل باندې اپلای کیږي دا نه ډیټا ریټریول کیږي. اوس موږ سره خو ډیټابیس سکیما او ټیبل شته خو ډیټا نشته چې ډیټا نشته د لپاره موږ د ډیټا ډیفینیشن د ډیټا مینیپولیشن انسرټ سټیټمنټ ګورو. په انسرټ سټیټمنټ کې به زه شی وکم ما په یو سټیټمنټ کې ملټیپل انسرشن وکړلو په دغه یو insert into employee که employee پس وګه سي مو کالم نه لیکلی چې نه مې لیکلی it mean چې په سیم د ټیبل چې کوم سیکوینس ته اټریبیوټ ولای په موږ سیکوینس کې زه په دغه ټیبل کې د ټولو اټریبیوټ ډیټا انټر کم نو ما ملټیپل ډیټا په ملټیپل رو کې ولیکل او په کومه مسیج سره سپاریټ کړه 20 ریکارډ دي زه غواړم چې دا 20 ریکارډ زه انټر کم په یو انسرټ باندې په ملټیپل 20 انسرټ باندې تاسو دا انټر کولای شو خو موږ a single statement کې ملټیپل انسرشن په دغه کمانډ باندې وکړلو دا 20 ریکارډ انسرټ شو. اوس دغه پرې چې کوم کار د موږ الډی په پریویس څومره کار کړو په حقین کتلای وو نن موږ چې کوم مین فوکس ته زه کوشش کوم چې د سلیکټ 20 مختلف ویریشن تاسو ته په نن لیکچر کې وخاوم مختلف ویریشن. اول زه چې کوم زه د سلیکټ چې کوم بیسیک کویری یوز دی زه درته وخاوم په اخ کې اولنای چې کوم اپشن دی چې کله زه ټول کالم او ټول رو د یو ټیبل ولا راخلم any specific table نو دا پر موږ سره جنرال سینټیکس ته select static from table name چې کوم ټیبل نه راخلي او دلته مو سره select static from موږ سره ټیبل امپلوي دی او ډیټا پکې شته همدغه سیم اکټیویټډ ډیټابیس سکیما کې دا ټیبل هم دی او په دغه کې ډیټا هم شته نو دا ځنه چې زه دا رن کم نو په دغه باندې مو سره چې کوم د 20 ریکارډ مو د مخ کې انسرټ باندې کوم انسرټ کړل هغه 20 ریکارډ ټول کالم او ټول رو یې راواخستل. که بیا موږ وړو چې په دغه ایگزیسټینګ چې کوم ټیبل دی په دغه کې سپیسیفیک کالم په سلیکټ سټیټمنټ سره راواخلو دام کیټیګرایز کیږي په بیسیک کویریز کې نو موږ بچو کو امپلوي آی ډی امپلوي نیم او ډپارټمنټ کدل تا وکړو موږ سره درې کالم نورم شته درې پکې موږ پرې خول د درې زره خلم نو دا موږ ورټیکل فلټر لګاو ورټیکل فلټر چې کلم لګاوي
نو ورټیکلی چې څومره کالم دی په هغه کې سلیکشن وکي هوریزونټلی ټوله ډیټا هم راخلي هوریزونټلی تاسو سره شي کی ډیټا نه مکس کوي ور هوریزونټلی دا څومره ډیټا دا مطلب دا 20 ریکارډز دي کنه هوریزونټلی دا 𝓸𝓵𝓚 دراسي نو موږ سره هوریزونټل فلټرینګ په بل طریقه باندې کیږي په موږ سره ویر کلاس باندې موږ کو فلحال موږ په چی باندې او کالم په سپیسیفیک نیم باندې موږ ورټیکل فلټر اپلای کو دا ځنه مدار رن کړو چرن مکړو نو تاسو کتای شو چې موږ ټیبل 20 ریکارډ راوخستل او د سلیکټډ کالم لپاره راوخستل نور کالم یې میس کړل به موږ سره الیس 𝓲𝓷𝓰 الیس نورمالي موږ ډیټابیس کې هغه یو نامې ته یو چې موږ ورته په عام ژبه کې نیک نیم یو نیک نیم خو پیژنو کنه مختلف نامې خلکو یې نو دا هغه نیک نیم دی مطلب دا چې اوس موږ کوو په ټیبل کې ای ام پی نیم دی خدا چې کله مو سره ډیسپلی شي فلحال چې مو نیک نیم ولا نه ورکړی نو دلته ما د ټیبل کوم ایگزیسټینګ نامه او معنا ما ورکړی دا لزه چې کوم زول پورا یو نیک نیم ورکام دا به صرف ډیسپلی نیم وي دا په مطلب په ډیټابیس کې دا نه نو دا لپاره ما ولیکلو چې سلیکټ اوندا چې کوم موږ د ورټیکل مطلب هغه لګاله فلټر لګاله په دغه کې زه سلیکټډ فیلډ راخلم او چې ورسره چې کوم زور سره الیس استعمالم الیس موږ سره د ای اس په نامه سره ای اس دا یو کیورډ دی په دا باندې الیس لګیږي نو ما ولیکلو چې امپلوی نیم الیس دغه لپاره چې ولیکه په ټیبل ډیسپلی کې نیم چې ولیکه امپلوی نیم سیلری په ډیسپلی کې ولا چې ولیکه منتلی سیلری دا ډیټا کوم ځای نه راوخله د امپلوی ټیبل نه راوخله دا ځنه مرن کړو چې رن مکو دلته تاسو کتای شو امپلوی نیم او منتلی سیلری الان کې په ټیبل کې موږ سره نه امپلوی نیم په نامه باندې کالم شته او نه منتلی سیلری په نامه باندې کالم شته چې دغه نه بعد موږ سره یو بل څلورم نمبر ویریشن یا ورژن دی د نورمال سلیکټ سټیټمنټ ولا په کې موږ د ویر کنډیشن لګاو ور وخت موږ ورټیکل پارټیشنینګ یا ورټیکل سلیکشن وکړلو اوس موږ چې کومه هوریزونټلی مطلب دا چې کدلته زه د ریکارډ وکسم ټوټل څومره ریکارډ 20 ریکارډ که زه دا وکسم چې ما سره هوریزونټلی په دغه رو کې سلیکټډ روز راوخله وخت سلیکټډ کالم نو سلیکټډ رو لپاره موږ څه وکړلو مطلب ټول کالم راوخله سلیکټ سټریک فرام مطلب دی چې ټول کالم راوخله د چی شي ولا د امپلوی ولا خو څه شی وکا په رو کې هغه رو راوخله چې کوم کې ډپارټمنټ کې آی ټی دی اوس په دغه ځنه چې وکم دا کویری بزرن کم چرن مکرانه د تاسو کتای شو کالم ټول راوخستل روی چې وکړلو روی صرف فاست 4 9 14 او 17 دا رو یوه چې یو ریکارډ پسې بل نه 17 دا موږ سره دا 15 ریکارډ چې راوستل اوس په دا 15 کې په ډپارټمنټ کې ګورو ډپارټمنټ کې څه دی ټول کې مایټي دی هغه ریکارډ مطلب فلټرینګ موږ وکړلو په څه شي باندې هوریزونټلی د یو ډپارټمنټ په نامه په بیس باندې هغه ریکارډ یا تاسو داسې ویلې شو یو د سټوډنټ ډیټابیس ته په سټوډنټ ډیټابیس کې ته یو سپیسیفیک کلاس نام هغه راخلي نامې راخلي نو کلاس نمبر به وي کې فور ایگزامپل 4 سیمستر نو به صرف د 4 سیمستر ډیټا راولي په سټوډنټ انډیویډوال ټیبل کې په ټول ډیټا ای د هر یوم خو ډیفرنٹ وي تو ډیټا د تونه مخ کې ډیفرنٹ تا تونه بعد کې نه تو ډیټا ډیفرنٹ تا په شي ډیفرنٹ تا په دوه شینو باندې ته د انرولمنت په ایئر باندې ورسره په شي باندې د په سیمستر باندې کنه تو سیمستر دغه نو زیات او تو کم دی تو نه مخ کې انرولمنت ایئر دم بدل دی دا کوم موږ سو رجسټریشن نمبر باندې موږ دا شیکړای شو ځکه پر رجسټریشن نمبر کې موږ سره ایئر وی کنه تاسو په سال 2022 2023 یا په ډی ایچ ال کې د ډیش هغه تاسو نمبر وی نو نورمالي موږ چې کله یو سپیسیفیک ډیټا کالم کول راخلو او روپ کې موږ سلیکشن کوو لپاره موږ ویر کنډیشن استعمالو خدای نه علاوه موږ کمپیریزن اپریټر تاسو ته پته ده چې موږ سره په پروګرامینګ کې ګریټر دین لیس دین greater than equal less than equal or double equal دا comparison operator دی کنه اوس کوم غوړو چې په select statement کې په where class کې ګور دلته موږ where دغه څه دغه where class دی class دغه 𝐶𝐿𝐴𝑆 نه 𝐶𝐿𝐴US class دا موږ اصل کې موږ سره دا یو where class دی اوس په دغه where class کې موږ څه وکړو دلته موږ equal operator استعمال کړی دلته موږ څه comparison operator استعمالو کمپیریزن اپریټر کې مونږه مطلب دا چې دلته فکس دی صرف د آی ټی ول راخلي دلته فکس نه بلکې د 60 نه چې بره څومره دی یا بټول راخلي نو سه مونږ سره راواخله هغه امپلوي چې د چا سیلری د 60 نه زیاته ده ورکه دلته وکسي په دا ایکوال کې څه دا ایکوال دی خو سیلری کې 60 65 58 مختلف دي کنه
اوس چې کوم سیلري راواخلي یا به must greater with شي نه د 60 بم برابر نه بلکې greater به with شي نه 60 نه دا ځنه مرن کړلو چې رن مکړو اوس دلته مو صرف امپلوي نیم او دلته کور سره شی ولیکم زه ور سره سیلري ولیکم امپلوي راواخلو چې پته مونږ ته ولګي څومره سیلري دا دغه امرن کړو چې رن مکړو ګوره دغه 72 دا د 65 دا د 70 دا د 75 دا 62 دا ور سره لاندې 64 دا او 68 دا هر یو کس اوس کزه دا اپریټر انورس کم مو چې کړلو چې چا د 60 نه کم وي دا ځنه 60 نه کم وي دا ځنه مرن کړلو چې رن مکړو اوس چې راوښتو هغه امپلوي راوښته چې چا د 60 نه سیلري کم ده یوم کې دا څه نشته چې 60 نه سیلري بره نو دا مونږ په تشي باندې په دا کمپیریزن اپریټر باندې د مونږ سره چې شی دا مونږ سره بیسیک چې کوم د سلیکټ سټیټمنټ د 15 مختلف قسم بیسیک اپریشن یا بیسیک سلیکشن دا مونږ وکړو دا ایڈوانس دا نه با شروع کیږي دا به دوزه کې بند کو یا به مخکې نور سٹارټ کو